سلام او وخت په خیر ګرانو زده کوونکو، هیله من یم چې ټول روغ او جوړ اوسئ. په تیره ویډیو کې موږ راغلو د رښتیا ویلو په اړه مو ولوستل. تاسو پوهیږئ رښتیا ویل څومره د انسان عزت او اعتبار د خلکو په منځ کې لوړوي. موږ باید تل هڅه وکړو چې رښتیا ویل خپل عادت وګرځوو او نورو ته هم د رښتیا ویلو سپارښتنه وکړو. تاسو کولی سئ تیره ویډیو وګورئ او دغه درس ښه په زړه پورې درس چې و دا زده کړي او نور هم د رښتیا ویلو په ګټو باندې پوه سي. که چاته کومه پوښتنه پیدا کیږي کولی سئ خپله پوښتنه په کومنټ کې راته مطرح کړي او همداسې خپل وړاندیزونه نظریات هم راسره شریکولی سئ. یو دیرشم لوست دی. تاسو پوهیږئ موږ چیرته ژوند کوو؟ هغه هیواد کې چې ژوند کوو د هغه نوم څه شی دی؟ دغه هیواد کې سمو او تاسې ژوند کوو دا هیواد څو ولایتونه لري؟ په دې باندې پوهیږئ. په دې هیواد کې کوم قومونه میشت دي یا اوسیدونکي دي؟ د دې هیواد اصلي بچیان یا هم اصلي هغه کسان چې ورته خدمت کوي څوک دي؟ موږ او تاسې د دې هیواد په وړاندې کوم دندې یا کومې دندې کوم مسؤلیتونه لرو چې باید سرته یې ورسوو؟ حتما تاسې د لوست عنوان زده کړی دی. زموږ او د تاسې د لوست عنوان افغانستان دی. افغانستان زموږ هیواد دی. یو دیرشم لوست دی او یو شپیتمه دو شپیتمه پاڼه ده. تاسې همدا یو شپیتمه پاڼه وګورئ. په دې لوست کې به موږ افغانستان وپیژنو، خپل هیواد به وپیژنو، له خپل هیواد سره به مینه مو زیاته سي او همداسې د دې لوستل او لیکل به مو هم زده سي. تاسې په یو شپیتمه پاڼه کې ګورئ چې دلته د افغانستان نقشه ده او د افغانستان هغه مرکز یې هم دلته راوړی دی. د افغانستان پلازمینه یا پایتخت کوم ولایت دی؟ د کابل ولایت. دلته د افغانستان څلور خواوو یا څلور خواوې همسایګانې هم راوړي دي. دلته د افغانستان په دا همسایګان یا ګاونډي هیوادونه کوم دي؟ دغه جملې څخه مثلا پاکستان دی، تاجکستان دی، ازبکستان دی، ترکمنستان دی، ایران دی. سي له دې هیوادونو سره افغانستان د بندرونو او د لارو له لارې دغه شیان لیږد او رالیږد لري، یعنی صادرات او واردات هم لري. یوه پوښتنه لرم، وای تاسو پوهیږئ چې افغانستان د نړۍ په کومې وچې کې پروت دی؟ آیا پوهیږئ سي افغانستان چیرته پروت دی؟ کله کله شاید تاسې اوریدلی سي افغانستان د آسیا زړه دی یا افغانستان د آسیا په زړه کې موقعیت لري. نو دغه لویه وچه د څه په نامه یادیږي؟ د آسیا په نوم یادیږي. او افغانستان چیرته دی؟ د آسیا زړه دی. راځو لوست لولو تر څو لا هم د افغانستان په اړه معلومات لاسته راوړو د خپل ګران هیواد په اړه. زموږ ګران هیواد افغانستان ښه هوا او خوږې میوې لري. ډیری اوسیدونکي یې په کرنې او مالداري بوخت دي. زموږ د هیواد ټول اوسیدونکي قومونه لکه پښتانه، تاجک، ازبک، هزاره، ترکمن، بلوڅ، نورستانیان، پشهیان او نور د افغانانو په نوم یادیږي. ټول افغانان د دې هیواد له هوا، اوبو، غلو، دانو او میوو څخه ګټه اخلي. د دې هیواد په لمن کې رالوی شوي دي، نو ځکه پر ټولو د مور په شان حق لري. باید هر بچی یې په آبادي او ښیرازي کې برخه واخلي. افغانستان زموږ او د تاسې ګران هیواد دی او موږ باید د افغانستان د سوکالۍ لپاره تل هڅه وکړو تر څو دغه هیواد آباد، سمسور او ښیرازه کړو. اوس راځو په همدې کتاب کې چې کوم نوي لغات راغلي دي هغه د تختې پر سر لیکو او بیا یې هم په تلفظ باندې کار کوو. زموږ او د تاسې د نن ورځې لوست د څه په اړه دی؟ د افغانستان په اړه دی. په افغانستان کې لومړنۍ کلمه چې دلته راځي د څه شي راځي؟ ګران. افغانستان پر موږ ګران دی. افغانستان یو هیواد دی. زموږ افغانستان ښه هوا او خوږې میوې لري. چی؟ خوږې میوې لري. میوې تکرار کلمه ده. ډیری اوسیدونکي
ډیری اوسیدونکي چې دي په کرنی او مالداری، کرنی او مال دا ری بوخدي. کرنه تاسې پوهیږئ سي هماغه باغواني ده، زراعت ده، او مالداری هم چې ده همدا داسې دوی څاروي ساتي او مالداری کوي. راځو دلته په افغانستان کې میشت قومونه، چې شی قومونه، قومونه په افغانستان کې کوم قومونه اوسیږي؟ لکه پښتانه همداسې تاجک، ازبک، همداسې راځو هزاره. او راځو نور کوم قومونه دي؟ ترکمن، بلوڅ، بل راځي نورستانیان یا نورستان، نورستانی. او بل هم دلته راځي پشه یان. دغه هغه قومونه دي چې په افغانستان کې میشت دي او د افغانستان قومونه دي. او دا ټول د چا په نام یادیږي؟ د افغان په نام یادیږي. د چا په نوم؟ د افغان په نامه باندې یادیږي. موږ د هیواد له هوا، اوبو او غلو دانو څخه ګټه اخلو. موږ د هیواد په لمن کې رالویږو او باید نو ځکه خو پر ټولو باندې د چا په شان حق لري؟ د مور په شان پر ټولو هیوادوالو چې لري حق لري. او همداسې موږ هر بچی چې ته وایي اولاد ته وایي، هر بچی د دې هیواد باید د افغانستان یا د خپل هیواد په آبادی او ښیرازي کې برخه واخلي. وګورئ څومره زیاتې کلمې وې په دې لوست کې چې موږ د ګران افغانستان په اړه لوست ولوستل. په دې کې هغه کلمې راغلي دي چې له هغه جملې څخه قومونه دي، مثلا هوا ده، اوبه دي، غلې دي، دانې دي او نورې کلمې هم دلته راغلي دي. ښیرازي خپله آبادي ته وایي سي دلته راغلي ده. افغانستان زموږ ګران هیواد دی او موږ په افغانستان کې ژوند کوو. د افغانستان خپله ښایسته هوا او خوږې میوې لري. او دلته کوم قومونه سي په افغانستان کې اوسیږي؟ هغه پښتانه، تاجک، ازبک، هزاره، ترکمن، بلوڅ، نورستانی او پشه‌یي دي. او په دغه ټول قومونه د افغان په نامه باندې یادیږي. دغه ټول قومونه یا دغه ټول خلک د افغانستان له اوبو، غلو، دانو څخه ګټه اخلي او په همدې د افغانستان په خاوره کې دوی رالویږي. نو ځکه موږ وایو سي دغه ټول افغانستان په خلکو باندې د مور په شان حق لري، ځکه سي دغه د افغانستان اوبه، غلې او میوې خوري او دلته د همدې هیواد په لمن کې رالویږي. هر بچی د افغانستان سیده یا هر اولاد د افغانستان سیده، دوی باید ټول د افغانستان د آبادی او ښیرازي چې بیا هم ښیرازي همغه آبادي ته وایي، د دې لپاره خدمت وکړي او په ښیرازي او آبادي کې برخه واخلي. دا اوس موږ او د تاسې لوست کولی سو. ډېرې ساده جملې هم ورته جوړې کړو په همدې شکل باندې. مثلا زموږ ګران هیواد افغانستان دی، له همدې کلمو څخه کار واخلو او څو کلمې سره یو ځای کړو، یوه جمله ترې جوړه کړو. تاسو کولی سئ د کورنۍ دندې لپاره درس ښه په دقت سره ولولئ. کله چې مو درس ولوستل، بیا راسئ د افغانستان نقشه وباسئ او لکه څنګه چې په کتاب همغسې نقشه وباسئ او د افغانستان په اړه کوم معلومات سره همغه معلومات د نقشې په منځ کې ولیکئ، تر څو هم د تاسې کورنۍ دنده کې لږ ذره بدلون راسي او هم تاسې ته جذابه واقع سي. او دغه ډول زما په څیر دغه کلمې راواخلئ، په خپلو کتابچو کې ولیکئ او ښایسته او ښکلې جملې ورته جوړې کړئ. تاسو کولی سئ له ځانه هم معلومات پکې اضافه کړئ، مثلا د افغانستان په اړه، د خپل هیواد، د خپل ولایت په اړه. موږ ته په
لاندې نیم ایمیل ادرس کې راولېږئ او د دې لپاره سي دغه درسونه ښه زده کوي، چینل لایک او سبسکرایب کوي، او همداسې د کتاب د سافټ لپاره د ویډیو ډسکرپشن ته لاړ سئ او سافټ یې هم لاسته راوړئ. تر بیا ښه وخت او ښې چاري.